زما دي تيك توك سر الشوق نشتا دي خو بس كينو بقول استاذ تاچی څنګه وای کنه چې مطلب ما ته دا وای چې زما زه ټیک ټاک پرې دما او زما پټه په سر کې منو دا زمونږم خوخه ده زما سره کار کې نو زه تی بده یم زه موبایل دکان کې 5000 تنخواه یو وای زور کوم د موبایل دکان می دیکھ 50000 وای خو منم یار وای منم یار جلال وای منم یو څه پته نه کیږي دې سم نه غواړي 2000 کسانی ملګرو دا اکاونټ زما دا وسر فالو کوي لازم ښه چې چا نه فالو کړي اوس به ورته پته لګېدلی که نه چې په دوبۍ کې خلک څو شپې خلک ساتي، دې احساس ستاسو به ورته اوس راغلی که نه. یو خبره دا ده ګوره هر څه چې دي کنه په خپل ځان باندې کیږي که ښه یو سړی د هر عبدالله، چا سره څونه ورځي کنه خو چې کار مار او دانه کوي بیا پې بوج کیږي داسې بیا ده پې کنه بوج کېږي. زه یو نیم کال کې ما دې ته غږ نه دی کړی، یو نیم کال کې، یو نیم کال نه په ما باندې ما چاته نه لوي، ته په ما بوجي. ها یو نیم کال تاسو یو ځای وای لکه یو کال دا ما سره خالي خبرې کولې د سعودي نه، او دا شپږ میاشتې دا راغله دیزي کې. د شپږ میاشتې کې دینه ما یو درهم نه دی غوښتي، او خلک څه وایي چې دا جنکیان مطلبي، جنکیان د پیسو د پاره ودونه کوي. شپږ میاشتې دیزي کې او د دینه ما یو درهم نه دی غوښتي، او خلکو ته ځان داسې معصوم او داسې عاجز معرفي کې خلک سوچ کوي چې ولا دا جنې چې کوم دی الک نه پیسې واغسته او بیا یې وشړلو. وس ختم شو وای وس ختم شو څه شي ختم شو نه مې خبر چې څه ختم شو مړه پرې درشت خانه ده پسې زما ما ستا لیوه سره غم ویدیو دی جوړه زه کړه. ما کنه ګور ستا نه غم خوین دي مه ستا کوه، دا زما ورور قسمت کې چې سي هغه کېږي. بس پرېږده دا قصه، ستا ورور شته رور زما ورور هم شته، زما خور هم شته، زما پلار هم شته، خو ټول مانه کشران دي، زه ټولو کې مشر یم، او ټول پلار دې زما مشر مني چې زه څه وایم هغه کېږي. سباون ویلکم، سلامونه، قربان دي شم. ما ته خدای پاک داسې مور او پلار راکړی دي که نه، ما ته وایي چې په کوم کار کې ته خوشحاله یې هغه کوه. دونه ښه انسان دی زما پلار چې ما ته نه وایي د دې ځینه پاسې کې دلته کښېنه. دونه پې ګران یم ځکه چې د کینګا مور او پلار خیال ساتم. کینګا څنګه یې حیثیت دې خره نه ستا زړه سوی چې ته په کم کار کې ځان خوشاله زه په کوم کار کې خوشحاله یم؟ زه په عزت او په آبرو باندې خوشحاله یم. چې نر سړی وي، غیرتي سړی وي، ښځه ساتي په کور کې، نه وي، احترام کوي، په داسې سړي باندې سکه سړی خو ډېر ملاویږي. کینګا ثانک یو سو مچ خلق خدا نه دي چې بس د واده لیونی دي چې بس واده وکم بس ختم. خلق هر یو کس باندې خپل عزت ګران دي. ډیره مهرباني ثانک یو سو مچ کینګ بای ثانک یو کینګ ثانک یو سو مچ نه خو زه ته یو خبره کومه چې کله د تم زما ضرورت فیک شو کنه د ټوله دنیا د نشات کې غلی شه کنه، د واده نه ما غلی شه، وس غلی شه، د واده نه ما او یوم دی چې ستانه ټوله دنیا شاته شو کنه او مطلب یک واز تنها پاتې شوی یو طرف ته دیو کتل سوک نو بل طرف ته سوک نو مخ ته سوک نو صحیح شو نو پزین کې اے براو اسی خو ماته، اسی خو ماته په فاميلي کې وی چې د پینزو بچو مور وی یار دی، یا ما څنګه وی وی چې د څوک پینزو سوی زمو په فاميلي کې دونه خلک دي، څه کوي صحیح ده چې د پین وی چې پینزو بچی دي، شي کنه بیا هم زمو خوخه دسی. یه عبدالله دون ډیره مهرباني کنګه بس دون تکبر مکو خبره دا ده کنه چې عبدالله وی وی ارشد ته ووایه چې ډېر پوښتنې مه کوه. نه نه ویما ویما دون دغه په ځان باندې غرور مکو غره دا څوک خلک دون غیرتیان نه دي دا ما ته پته ده دغه سی وپاتی شي او دا غاخونه به درتاو شي کنده سوي بل مکو بس زه زما ډیر ضروری کار دی سپنا او بخانن گیفت نشته منه سباونه قربان شم تاسو خو والله که زه چاته وایم چې گیفت اوله یا موله بس ناستاسو مینه ده. زه زما صحیح شو الکه ملګرو تاسو یو جهان مننه زمونږ د ماتیک وړي خبرې واوري دي او سپنا ګوره یو خبره واوري تاسو کده دی په لایو کې کې نه خو چانس نه ورکي وایو ری دو
که یو سړی وای چې مطلب دا دی د واده د نوم نه د هغې نفرت شوی دی، بس هغې قسم کړی چې حقیقت وایم چې د واده د نوم نه مې نفرت شوی دی. د صحیح مرګ درته پورې وایم، چې دی که نه د مرګ پورې هغه وای زه وای واده نه کوم. صحیح ما ده. په ځان باندې ټول ته مې سپنا مجردان ولي کې زه به ټول عمر مجرد یم. واو، دا چې دی واده نه کوي، او مونږ به دا سوال کوو چې الله پاک دې د دې باندې خپل رحم وکړي چې د دې مطلب څه ضرورت یا ول خدای پوره کوي، څه بزنس څه کار مار او دا ځان روان کی. او دا وایي چې زه د دې ټیک ټاک میک ټاک او د دې سم څه شوق نشته، خو مطلب دا دی چې څه خو په کار دي کنه، دسی ده کنه. ده بالکل هغه ټول ما ته مزه، خو زما ډیر ضروری کار دی، زه زم 10 بجې دی ریسټورنټ ته زما، او ټول سبا فامیل لسه ساتم بلجیم ته راشه. او خدای پاک، سبا چې دی د سپنا سره بیا زه ان شاء الله په دې موضوع کار کوم، په دې کار کوم. دا خو کې هغه موضوع باندې به نه غږېږي ما سره په کومه پخلا کېدلو باندې. د جلال زه نه پخلا کېږم، ما څه نه دی ویلي، خو پړه کې دی وسره هم وسوم د غشتې نه نه زه په پوهېږم. تا مخه ته هغې مخه. ویلي دی چې ته لاړ شه دا خبره وکړه. نه نه نه، ما ته څه نه دی ویلي، زه لیونۍ یم چې تاله دا غسه روغه کوم، مونږ خپل چانس ولي خرابوم. نه دا خبره نشته دی، خو ښه پرېږده دا موضوع چې پرېږدو ښه ده. زه صحیح شو، اوکې ولا دا ډېر دومره مې ورځې ما دا موضوع سره چېړلې نه دی. صحیح شو. ښه، بس ته لاړم. السلام علیکم. سمه ده ګرانه.